د پختون ژغورنې غورځنګ د منظور پختون د خوشي کولو غوښتنه وکړه. ولې منظور پختون تر اوسه په بند کې ده؟ ولې نه د خوشی شوی؟ راځئ دغه ویډیو راسته تر پای وګورئ تر څو له حقیقتونو تاسو هم خبر شئ. په سلامونه ما هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ د پی ټی ایم د فبروري 14مې جلسې له حکومته په دې غوښتنې سره پای ته ورسېده چې منظور پختون د ژره تر ژره خوشی کړي. د ډره اسماعیل خان پرته کلاچۍ میدان کې په دې جلسه کې زرګونه کسانو ګډون وکړ چې ورته د غورځنګ مشرانو هم وینا وکړه. په جلسه کې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ کومو مشرانو او نورو پښتنو سیاستوالو ګډون وکړ، په هغوی کې د علي وزیر، ډاکټر سید عالم مسعود، افراسیاب خټک، بشرا ګوهر، جمالي ګلانی، ثنا اجاز او عارف وزیر نومونه د یاد وړ دي. بشرا ګوهر او عارف وزیر جلسې ته د وینا پر مهال ویل په داسې حال کې چې د منظور پختون ضمانت شوی ده، خو تر اوسه منظور پختون په بند کې ده او ساتل کیږي چې دا غیر عیني ګام دی. د پیښور پولیسو د جنوري پر 28مه نیټه د منظور پختون د نیولو وروسته هغه مهال دا وینا وکړه چې دا کار د ډره اسماعیل خان د پولیسو پر غوښتنه کړی ده. عدالت هغه وخت منظور پختون د 14 ورځو پر عدالتي ریماند زندان ته لېږلی و چې پر منظور پختون د ډیره اسماعیل خان په سیټي ټانه کې د جنوري پر 18مه نیټه مقدمه در شوې وه چې پکې ویل شوي و چې هغه د وزیرستان نایټ په نوم یوې غونډې ته په وینا کې ویلي و چې هغه د پاکستان د 1983 کال قانون نه مني، ځکه چې د هغه په وینا دا قانون مکمل غلط او بشري حقوقو پر ضد دی، خو پښتون دغه تورونه رد کړي دي. پولیسو پر منظور پختون د امن خرابولو او کرکې خورولو له قانون څخه مخ اړولو د پاکستان ریاست پر ضد سازش کول او د قانون 144 مادې د سرغړونې تورونه په لګول شوي وو. خو د منظور پختون د ژغورنې غړي وایي چې دغه تورونه ټول بې ځای دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي ثنا اجاز د فبروري 15مه ناوخته مشال ریاضو ته وویل تر دې مهاله منظور پختون نه دی خوشی شوی او تر اوسه په بند کې ده. دوستانو، ستاسو د منظور پختون د نه خوشي کولو لامل څه بولئ؟ ولې تر اوسه نه ده خوشی شوی؟ حکومت ورته امر کړی ده، محکمې امر کړی ده، خو منظور پختون تر اوسه نه ده خوشی شوی. راځئ خواږه نظرونه راسره په کمنټ کې وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوی نو لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د لمر پریس یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه، خو وخت درته غواړم.